د افغانستان د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر چې څه موده وړاندې د افغانستان اسلامي امارت د رئیس الوزرا په مشرۍ په رسمي سفر پاکستان ته تللی و، نن یې د مطبوعاتي کنفرانس له لارې د خپل سفر لاسته راوړنې له رسنیو سره شریکې کړې. د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر نورالدین عزیزي وایي له پاکستاني لوري سره یې په دوه اړخیزو ګټو او همکاریو موافقه کړې او د سوداګرۍ په برخه کې د خنډونو او ستونزو د حل لارو پر تړاو دواړه لوري یوې ګډې هوکړې ته رسیدلي دي. عزیزي زیاتوي له دې وروسته به افغاني مالونه په تورخم، غلام خان او سپین بولدک بندرونو کې د تیر په څیر نه ځنډول کیږي او په مستقیم او آزادانه توګه به د کراچۍ، وګا او ورته نور بندرونو له لارې جنوبي اسیا او اروپا ته صادریږي. سالهای قبلی اینمی مسئله و افغانایی که مثلا داخل خاک پاکستان میشدن موترهای باربری که داشتن بسیار مشکلات دریورایشان بود، مشکلات نقل حرکت از یا بود. حتی به اندازه این بود که بعضی بندرها مثل بندر غلام خان وقتی که کالای افغانستان میرفتن، خصوصا میوه‌جات افغانستان، سبزیجات افغانستان یا یک وقت بسیار کوتاه می داشته باشه، کم می داشته باشه. نوموړي همدارا زیاته کړه چې له دې وروسته افغاني باروړونکې لارۍ هم کولی شي وارداتي او صادراتي مالونه په مستقیم ډول له بندرونو ولېږدوي چې په خبره یې ورسره به په زیاته کچه د توکو د ضایع کېدو مخه ونیول شي. د صنعت او سوداګرۍ وزیر وایي چې پاکستاني لوري ډاډ ورکړی چې په افغاني صادراتو به ترفیع کموي او هم به د مالیې اخیستنې لړۍ ودروي. لغو و کاهش تعرفه‌ها بر کالاهای مختلف افغانستان. مثال در سیزن سیب بود تعرفه را بالا میکردن، سیب افغانستان و یا دیگه انار افغانستان، دیگه کالاهایی که از طرف افغانستان به صادر میشه به پاکستان. د صنعت او سوداګرۍ وزیر نورالدین عزیزي وایي له پاکستاني لوري سره یې هوکړه کړې چې په سوداګریزو بندرونو د څار لپاره به یو ګډ ګروپ جوړوي ترڅو د پیښیدونکو ستونزو مخه ونیسي او سوداګرو ته اسانتیاوې برابرې کړي. په ورته مهال د سوداګرۍ خونې سرپرست محمد یونس مومند وایي چې د تیر په پرتله سږ کال د صادراتو په برخه کې له 20 څخه تر 25 سلنه زیاتوالی راغلی دی. نوموړی وایي هڅه کوي سوداګریزې اړیکې پراخې کړي او د هوایي دهلیزونو په ګډون ټول بندرونه فعال وساتي. صادرات تقریبا د پروسس کال په پرتله په سږ کال تقریبا 60% افزایش یا 15% افزایش کړی. تقریبا چې د کال 4 میاشتې لا نورې هم پاتې دي. پروسس کال تقریبا تر دغه وخت پر چې موږ تاسو سره خبرې کوو 222 میلیونه ډالر موږ صادرات لرل، سږ کال 890 میلیونه موږ صادرات لرل. بل لوری د صنعت او سوداګرۍ وزیر په ټولو ملي او نړیوالو سوداګریزو شرکتونو غږ وکړ چې له فرصت څخه په ګټې اخیستنې کولی شي افغانستان کې خپلو سوداګریزو او ترانزیټي فعالیتونو ته دوام ورکړي. نوموړی همداراز وایي چې دوی د سوداګرۍ او سرمایه ګذارۍ لپاره د پام وړ اسانتیاوې برابرې کړې.